سلامونه دوستانو، په دې هیله چې ټول به روغ جوړ یاست. ما نوم قادرشاه همدي د اډوب فوټوشاپ سي 2019 پښتو کورس 49 ویډیو ته مو ښه راغلاست وایم. دوستانو په تېره 48 ویډیو کې موږ پر دې اپشنونو یو څه کار وکړ. نن راځو دوستانو دلته مخته راځو، مخته اپشنونو باندې کار کوو. زه راځم دلته اتومات، تاسې اوس وګورئ په دې ځای کې موږ لرو اول فیل. مثلا تاسې غواړئ چې دا کم عکس چې تاسې انتخاب کړی دی دا څونه فیل ولري. مثلا زه راځم دا به زه ډیلیټ کړم. دلته به زه یو نوی عکس راوړم تر څو تاسو ته ښه سم معلوم سي. دلته یې ږدم اوکې. زه به دی ډیلیټ کړم یا دې دی هم یې ایسته بیا کړم. زه راځم دلته. اوس تاسې اوس وګورئ فیلینګ څه معنا، یعنې مثلا دا رنګونه یې ماته تیز کړه یا خام کړه. اوپیسټي هم په دغه مطلب ده چې زما سره یې تیز یا خام کړه. یا مثلا زه راځم دلته یو موډ انتخابوم لایټن، نو راځم د لایټن اوپیسټي چې چیش کوم خاموم یا هم تیزوم. د کار سو. او بل موږ کاینډ لرو. کاینډ څه کار کوي؟ باور سر کې مثلا زه غواړم پر نوم باندې یو لایر پیدا کړم، نو راځم ورته وایم چې لایر 4 څلورم نمبر لایر زما سره چیش که پیدا کړه. دا هغه وخت ډېر ښه کار کوي چې موږ بیخي ډېر لایرونه جوړ کړي غواړو چې یو ځانګړی لایر پکښې پیدا کوم. یا مثلا پر افیکټ باندې زه غواړم یو لایر پیدا کړم. څنګه؟ زه راځم پر ده باندې یو افیکټ اپلای کوم، راځم بلینډینګ اپشن ته او په دې ځای کې راځم ورته وایم چې ساټن، د ساټن په نوم باندې یو افیکټ اپلای کوم. اوس چې مې کله هغه اپلای کړي راځم د افیکټ به زه پټ کړم. اوس ماته نه معلومیږي چې هغه ساټن والا لایر څه سو چې ما ساټن افیکټ پر اپلای کړی و. نو راځم دلته افیکټ ته او په دې ځای کې ورته وایم ګورئ دلته ټول افیکټونه شته. ورته وایم چې هغه لایر ماته پیدا کړه چې ساټن یې. دا اتومات مثلا اوس ګوره بیا ولې نیمبوس نشته، نو ساټن بیا شته. اتومات به زموږ سره هغه څه شي پیدا سي. او یا هم غواړئ په موډ باندې پیدا کړئ، نو راځم کاینډ ته. په دې ځای کې راځم دلته دته غواړم چې پر ده باندې ما لایټن موډ کارولی دی. اوس غواړم هغه لایر پیدا کړم چې پر هغه باندې لایټن موډ کارول سوی. نو راځم دلته راځم موډ ته او په دې ځای کې راځم ګورئ دلته ټول موډونه شته. نو راځم دلته ورته وایم چې هغه لایر ماته را پیدا کړه چې لایټن موډ ما پر کارولی و. او بل هم مثلا موږ راځو دلته اټریبیوټ دی. اټریبیوټ څه معنا لري؟ مثلا دلته ما ځینې لایرونه چیش کړي وه پټ کړي، زه به دی کاینډ کړم. مثلا په دې کې اوس ګورئ دا یو لایر پټ دی، دلته دا لایر به هم زه پټ کړم او دا لایر به هم زه پټ کړم. اوس راځم اټریبیوټ ته، د دې پر خصوصیاتو باندې موږ چیش کوو لایرونه پیدا کوو. مثلا هغه لایر ماته پیدا کړه چې هغه ویزیبل وي، چې هغه پروت وي نه. یا هم هغه لایر پیدا کړه چې هغه لاک وي، زما سره کم لاک لایر نشته. یا امپټي خالی وي، ګورئ دا درې لایرونه خالی دي، زما سره هغه پیدا کړه. یا هم لایر ماسک پر کارول سوی، یا هم ویکټور ماسک، لایر افیکټ، دا ټول ناٹ ویزیبل چې ویزیبل نه وي ماته هغه لایرونه پیدا کړه. ګورئ دا بیا د هغه مخالف دي، ناٹ ویزیبل دا څه شي دي؟ د هغه لایرونه وه چې پټ نه وه. نو بیا دا د اټریبیوټ کار سو. بل هم کلر دی. مثلا تاسې په دې ځای کې ګورئ د لایرونو پر کلرونو باندې موږ کولی سو چې دا څه کو پیدا کړو. څنګه؟ د دې ځای کلرونه ښیي د لایر. اوس راځم دلته ګورئ ریډ، هغه لایرونه ماته پیدا کړه چې هغه ریډ کلر ولري. نو دا زموږ سره هغه کلر چې څه کېږي انتخابېږي، هغه به راته پیدا کړي. البته دا کلرونه دي، کلر اورلی نه ده. او بل هم تر هغه راوروسته موږ مثلا اډوب سلیکټډ دا ټول په همدې ترتیب باندې کار کوي. بل موږ لرو دلته په دې ځای کې، او بل غواړئ چې دا ټول افیکټونه په یو وارې اپلای کړي. راځم ګورئ ټول مکمل کلیک کوم، ټول افیکټونه زموږ سره اپلای کېږي. او یا هم غواړئ چې دا افیکټونه غیر فعال کړي، فقط دا اپشن کلیک کړئ، دی به زموږ سره غیر فعال سي. او بل هم چینلز دي دوستانو، چینلز دي. په دې کې دا زموږ کم عکس یا کم لایر چې موږ انتخاب کړی د هغه د رنګونو ډولونه دي. مثلا زه ورته وایم چې ریډ ځینې ایسته کړه، یا هم بلو ځینې ایسته کړه. تاسې اوس وګورئ اتومات بیا دغه چینل چې کېږي هغه رنګ ایسته کېږي. ورته غواړم چې دا ټول دې پکښې راسي، ټول پکښې راتللی سي. او دلته شارټکټونه هم شته، کنټرول 2 کنټرول 3 کنټرول 4 کنټرول 5 دا شارټکټونه دي. او بل هم موږ پیت لرو. دوستانو پیت څه کار کوي زموږ سره؟ مثلا زه راځم دلته یو پیت رسموم په دې ترتیب سره. ګورئ دلته اتومات هغه پیت چې کېږي زموږ سره رسمیږي. که غواړئ چې انتخاب کړئ نو کولی سئ دلته انتخاب کړئ، یا کولی سئ د دې ځای څخه یې چیش کړئ ډیلیټ کړئ. او بل هم موږ لرو دوستانو په دې ځای کې پینل اپشن لرو. په دې ځای کې سیو پیت، ډیلیټ پیت دا تقریبا ساده شان دی. کلیپینګ پیت دا موږ ویلي دي مخته. نو په دې ځای کې یو څو شیان مهم دي. پینل اپشنز دی، دی څه کار کوي؟ زه به د ایسته کړم، رابسم لایر ته، راځم پینل اپشن ته. په دې ځای کې
تاسې وګورئ د دلته موږ کولی سو چې د خپل د لایرونو سایز ورته وټاکو. مثلا زه ورته غواړم چې دغه لایر چې ماته په دومره سایز کې معلوم سي، نو وګورئ لایر زموږ سره هم دومره معلوم کوي. دا د پینل اپشن کار و چې کولی سي مثلا غواړم دومره معلوم کم، کولی سي په هغه ترتیب سره چې معلوم سي.